سلامونه او نیک هیلې دا انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زره پانی د خبرونې خوګو مینوالو ستړي مشي تاسو په تیرو کې دا غو وفا شو ناول دویمه برخه را سره اوریدلې و اوس مو د دې ناول دریمه برخه ته هرکلای کوم تیره برخه کې تر دې ظاهره رسیدلې و چې هغه هم نور څه بنو ویل موټر ته وختلو اوس نو په دې فکر کې وم چې چرته لاړ شو تر یو څه مزل وروسته عتیق مخ را واړوه ویې ویل او وروره اوس وایه چې چرته ځو زه په فکر کې شوم خو کوم مناسب ځواب په نظر رانغی عتیق زما خواته راوکتل او ویې ویل دا چې له دې وروسته څه پیښیږي په دې برخه کې سره اورو عتیق وویل ات څنګه چوپ پاتې وایه که نه ومې ویل زه هم همدې ته فکر وړی یم چې څه درته ووایم جنۍ زموږ دواړو خبرې اورېدې خو لایا یې سر زوړه نیولی و ښایي په دې توره شپه کې د فکر په څراغونو د خپل ژوندانه د رڼا ډیوې بلې لیدې بیخي چوپ وه ما زیاته کړه ولا وروره نه پوهیږم چې په دې توره شپه چېرته لاړ شو عتیق مې خبره را پرې کړه په ښار کې د مسافرو لپاره مناسب هوټلونه شته شپه به هلته سبا کړو سهار ته مو چې په خیر په کوم ځای مشوره راغله همهلته به ځئ د عتیق نظر راته غوره ښکاره شو همداسې مو وکړل شپه مو هوټل کې وکړه عتیق هم راسره پاتې وه سهار عتیق ډېره جالبه خبره وکړه ویې ویل چې دلته په ښار کې زموږ یو خپلوان دی پراخه کوره وجره یې ده هلته به شپه نیمه پاتې شو تاسې به راتلونکي په اړه پرېکړه هم وکړئ ورسره مې ومنله هماغې کور ته لاړو جنۍ کور ته دننه شوه زه او عتیق په حجره کې کېناستو ډېر قدر یې زموږ وکړ زه یې میلمه پالنې ته حیران وم الله دې د هغې څو چنده عزت ورکړي له دې خلکو سره زما هم پام په بله شو ښایسته ساعت سره ناست و زه په دې فکر کې وم چې له دې ځایه په کومه خوا ځو عتیق مې یوې خوا ته کړ ورته مې وویل زه باید لاړ شم چې مور به مې راته په تمه وي بله دا چې زموږ راوړې پیسې هم لږې دي نو په څه پلمه ترې پیسې هم را اخلم هغه هم راسره ومنله غرمه وه چې کور ته ورسېدم د مور مې چې راباندې سترګې ولګېدې سم د واره یې وویل زویا شپه دې څنګه وه ما مې له څېرې ټول غم ویستلی و خو په زړه مې د تور غره په شان غمونه بار و ورته ومې ویل مورې بیخي ښه وه لږ ساعت مو سره تیر شو ملګري مو له مودو او وروسته سره راټول و پلار مې را غږ کړ ځکه خو په غرمه را پاڅېدلی ټوله شپه به دې په ناسته تېره کړې وه لمونځ به دې هم نه وي کړی مور مې په خندا ور غبرګه کړه بس کړه سړیه نور نو هلک مه تنګوه د مور خوا ته کېناستم ومې ویل مورې غواړم ډاکټر ته لاړ شم بیګا مې ملګرو سره په همدې مشوره وکړه یوه ډاکټر هم مشوره راکړه چې باید د ښار کوم مشهور ډاکټر ته ولاړ شي ما هم ورسره ومنله ښایي چې کوم بدلون راته په تمه وي مور مې وویل کوم ډاکټر ته ځې په ښار کې دی عتیق یې پیژني د اعصابو په برخه کې ډېر لایق دی سمه ده نو همدا نن ځئ هو مورې همدا نن یې ورځ ده په هفته کې درې ورځې په کتنځي کې وي نن باید ورشم پلار مې وویل هلکه نن خو دا د ورځ نیمایي ده سبا به له خیره وختي لاړ شي ومې ویل د تګ څه خبره نشته عتیق راسره دی خو پیسې پلار مې په خندا وویل ښه نو ته اجازې لپاره نه یې راغلی هر څه دې برابر کړي یوازې پیسې دې غوښتې ومې ویل نه پلاره داسې نه ده که ته نه غواړې بیا نه ځم ویې ویل نه زویا موږ هم غواړو چې ته پخانۍ عاقب شې ته باید لاړ شې مور ته مې مخ کړه او زیاته یې کړه چې ده ته پیسې ورکړه مور مې وویل سمه ده له موره مې ډېر زر افغانۍ واخیستې په ذهن کې مې را تېر شو چې ښایي دا دې له مور سره وروستی دیدن وي لاسونو ته مې ورته سر ښکته کړ مور مې هم په دواړو مخه ښکل کړم ورته ومې ویل دعا راته کوئ له پلاره مې هم خدای پاماني واخیسته د ښار په لور وخوځېدم عتیق ته مې زنګ ووهه چې اتاق ونیسه او جنۍ هم درسره راوله هغه ښه وکړه له موټره چې ښکته شوم بیا مې عتیق ته زنګ ووهه هغې د اتاق پته راکړه هلته په رسېدو مې عتیق ولید چې د سړک په سر په تمه ولاړ و اتاق یې راوښود ویې ویل ته ورشه زه څه کار لرم پوه شومه چې عتیق د حیا له مخې دا کار وکړ په سترګو کې مې ترې مننه وکړه اتاق په درېیم پوړ کې و
اتاق ته په ننوتو مې ولیدل چې ښاپیرۍ ښه ډاډه ناسته ده. په لومړي ځل مې د دې په سترګو کې ځان لپاره مینه حس کړه. غوښتل مې خبرې ورسره وکړم، خو پام مې شو چې لا اوسې وخت نه دی. دې سره عتیقم اتاق ته راغی. تر دې مهال مې هم لا د دې نامه نه وه یاده. خوا ته یې کېناستم، ومې ویل: نوم دې څه دی؟ هغې سترګې په ځمکه کې خښې کړې. په ټیټ اواز یې وویل: حسنا. په کوټه کې خاموشي خپره شوه. عتیق په آرامۍ سره په کوټه کې په شته فرش باندې ګوتې ټکولې. زه لا هماغسې د دې په نامه کې ورک وم. له ځانه سره مې وویل چې په رښتیا مور او پلار یې پېژندلې او هماغسې نامه یې ورته غوره کړې ده. عتیق ته مې مخ کړ، ومې ویل: تر کومه به په دې خونه کې ناست یو؟ باید لاس په کار شو. رښتیا هم ټول عمر خو دلته نه شئ تېرولی. زما په اند باید پاکستان ته لاړ شو. فکر کوم سم ځای دې غوره کړی، هغوی هلته نه شي در رسېدی. چې داسې ده نو باید همدا نن له دې ځایه ځانونه وباسو. سمه ده، له ډوډۍ وروسته به زه موټر راولم او تاسې به پکې یوسم. نه، نور دې نه په زحمت کوم. بس دی، ډېر راسره په تکلیف شوې. تا ته له خدای اجر غواړم. وخت ناوخت راته د کلي کور احوال راکوه. عتیق بار بار ټینګار کوه خو ما ونه منله. ومې ویل: ته خپل کور ته لاړ شه، موږ په بل موټر کې ځو. جب ته مې لاس کړ، غوښتل مې عتیق ته پیسې ورکړم، مګر زه یې له داسې ځواب سره مخ شوم چې باور مې نه راته. راته ویې ویل: پیسې دې له ځان سره وساته، که در سره کمې وي زه به نورې هم درکړم. زه له تا سره د پیسو لپاره نه یم راغلی، یوازې دې لپاره راغلی یم چې تر خپله وسه کومک در سره وکړم. د عتیق نه مې یو ځل بیا مننه وکړه، غاړه مو سره ورکړه. د عتیق سترګې راته له اوښکو ډکې شوې. ما هم ځان نه شو کابو کولی. حسنا راته حیرانه وه، خو له ما هم عتیق ته ډېره حیرانه وه. ما ته یې کلي څخه د راتلو پر مهال هم دا خبره یاده کړې وه او ویل یې: ستا د ملګري اخلاص ته مې سلام، د ده غیرت ته حیرانه یم. مینه زما او ستا ده، خیر او شر ما او تا ته رارسېږي. خو ته ګوره چې د خپل ملګري لپاره یې سر په لاس کې نیولی. څه کم اته بجې به وې، د پولې محمود خان په لور مې حرکت وکړ. یوه ټیکسي مې په کرایه ونیوله. په لاره کې مې ترې د ښه او بدو پوښتنه وکړه. سړی کابل ته د مزدورۍ لپاره راغلی و. خدای شته تر تورخمه دومره په ویره کې نه وم لکه څومره چې تر پولې محمود خانه په ویره کې وم. له دې ځایه مو په 9 بجو باندې د تورخم په لور حرکت وکړ. مستقیما د تورخم په موټر کې سپاره شو. حسنا مې تر څنګ ناسته وه. فکر مې کاوه چې نور نو زما په وړاندې کومه ستونزه نشته. هیلې مې په پوره کېدو وې، خو ځینې وخت به د کورنۍ څخه د همیشني بیلتانه له وجې خفه شوم. حسنا تر ما ډېره ډاډه ښکارېده. د لارې په اوږدو کې به یې ځینو ځایونو ته زما پام وراړوه. دا کار یې راته د هوښیارتیا لویه نښه ښکارېده. زما پام یې په بله اړاوه. ښایي زما په تندي کې د غم نښې لیدلې وې. ما نه غوښتل له حسنا سره ډېرې خبرې وکړم. دا راته د شریعت له مخې شرم ښکارېده، خو بیا مې هم د دې د خوښۍ په موخه یوه نیمه خبره ورسره شریکوله. ځکه لار اوږده وه، زړه یې تنګېده. له سروبي ښکته لاره خوندوره وه. دا لاره زما او حسنا دواړو لپاره جالبه وه، ځکه په دې لاره مو ډېر لږ سفرونه کړي وه. لغمان او ننګرهار ته په رسېدو سره هوا پوره بدلون وکړ. شاوخوا سیمه تکه شنه وه. د جلال آباد د ښار ښکلاګانې مې لا تر اوسه یادې دي. د جلال آباد له ښاره تر تورخم هم لاره ښکلې او شنه وه. د لارې ښکلاو به مې غم یو څه راکموه. له تورخمه په تېرېدو سره دروازو ساتونکو خاصدارانو نیغ نیغ راکتل. ما ویل که زما د پیرې لپاره مسلط شوي دي. له دروازې تیر شو. د لواړګې او خیبر سیمه مو په رڼا ولیده. کټ مټ لکه بره پښتونخوا له سیمې او خلکو یې د غیرت او مینې بوی راته. له خیبره ورخوا نوره سیمه مو په رڼا ونه لیده او نه مې ترې دومره خوند واخیست. یو وخت مې ځان ته پام شو، د حسنا په څنګل مې سر ایښودی و. له خوبه د راپاڅېدو سره مې ځان ته پام شو، بیخي خجالته شوم. ما ویل چې دا به له ځانه سره څه فکر کوي چې دی څومره بې حیا دی. د حسنا سترګو ته مې کتل، پوه شوه چې خجالته دی. په شونډو یې زما د خفګان د لرې کولو لپاره مسکا خوره شوه. سترګې مې ښکته کړې. په سیټ مې بیا ډډه ولګوله. حسنا ویښه ناسته وه، شاید له خفګانه به خوب نه ورته. ډېر مزل مو وکړ. نور نو د پېښور سیمه وه. سړکونه په څراغونو روښانه وه.
پیښور ته د شپې ناوخته ورسېدو. یو هوټل ته د اتاق نیولو لپاره لاړو. د هوټل یو شاګرد اتاق را په ګوته کړ، موږ هم وردننه شو. لومړی زه کوټې ته ننوتم، ځای ځایګی مې برابر کړ. حسنا هم را ننوته، زه په سوپه کېناستم. حسنا ماته مخامخ په ځمکه کېناسته. شپه نیمایي ته رسېدلې وه. حسنا ته مې وویل، ما خو په لاره کې لږ ډېر خوب وکړ، خو تا بیخي سترګه پټه نه کړه، خوب به درځي، باید ویده شو، ځکه سهار ته باید د یو کور په لټه کې شو. حسنا هم خبره راسره ومنله. سهار زما له راپاڅېدو وړاندې لمر راختلی و. قضایي لمونځ مې وکړ. د هوټل شاګرد ته مې د سهارنۍ لپاره فرمایش ورکړ. حسنا زما په تبه باندې پوه شوه او د هغې لپاره مې جلا چای راوغوښته. د حسنا ډېرې خبرې په زړه کې وې، خو دا چې وخت نه و راغلی نو ټولې خبرې په زړه کې ساتلې وې. چای مو سره ښه په خوند وڅښه. زه د کرایي کور د لټون په تکل پورته شوم. حسنا راته وویل، د کور د نیولو څخه مخکې د ګاونډیانو په اړه هم پوښتنه وکړه، ځکه دلته زموږ ډېر خپلوان دي، ستاسې به هم وي، هسې نه چې کوم یو مو همسایه نه وي. په خندا مې وویل، دومره مه ډارېږه. د حسنا د هوښیارۍ اندازه مې دلته هم درک کړه. خبرې خوند راکړ. په سترګو کې مې ترې مننه وکړه. حسنا هم دلته په خونه کې پاتې شوه. هوټل ته څیرمه مې یو ښکلی کور پیدا کړ، خوښ مې شو. مالک سره یې هم وغږېدم. د ګاونډیانو په اړه مې پوښتنه وکړه. د کور خبره مې له حسنا سره شریکه کړه. ورته ومې ویل چې یوه خبره شته، او هغه دا چې تر څنګ یې د یو بل کابلي کور دی، ګلاب او داود نومېږي. حسنا وویل، څوک څوک؟ نمونه مې ورته بیا تکرار کړل او زیاته مې کړه چې هغوی هم زموږ د ولسوالۍ دي. حسنا وویل، وای دا خو زما د مور ماماګنۍ ده، پوه شوم چې دلته راته مشکل جوړېږي. بیرته لاړم او کور څښتن ته مې د کور د نه نیولو وویل. زه عاکف ته مخامخ ناست وم. په خبرو یې لکه ما چې سار کړی وي، خبره به یې لال له خولې نه ووتې. ما به ذهن کې ذخیره کړې وه تر څو له ذهن څخه مې ونه وځي. عاکف غلی غوندې شو. نور مې پکې له درده توان نه لیده. غوښتل مې دا غمګینه کیسه ټوله واورم. نن نه پوهېږم ساعت څنګه له موږ مرور شوی و. ډېر په چټکۍ ستنې تاوولی. زما چې وخت ته پام شو، لمونځ په قضا کېدو و. ورته مې وویل، زړه مې نه کېږي چې خبرې دې پرې کړم، خو لمانځه ته باید لاړ شو. د دې سره د عاکف هم په لاس تړلي ساعت ته پام شو. د سر په خورولو یې راسره ومنله او دواړه لمانځه ته روان شو. د لمونځ وروسته دواړه په ګډه را روان شو. پخواني ځای ته په لار و. زما زړه و چې له دوکان څخه به څه د خوراک لپاره راواخلم او وبه یې خورو. عاکف ته مې وویل، د خوراک لپاره به څه راواخلم، دواړه به یې وخورو. عاکف راته وویل، ته زما میلمه یې، باید ما سره لاړ شې. عاکف د پښتنې دود له مخې ما ته مخ کړ. زه درته پښتون نه ښکارم که څنګه؟ ته به اوس زما له ورځې دا نه شي کېدای. ما هم غوښتل چې د ژوند ټوله کیسه یې واورم، نو ورسره روان شوم. په لار کې مو د څښلو لپاره انرژي وپیرله. چې کاته مې عاکف له ما وړاندې دوکاندار ته پیسې په میز ایښې وې. ما ورسره د پیسو په ورکړه لږ باس وکړ، خو آخر دې خپل ضد سر ته ورساوه. راته کړه یې، دا زموږ په دود کې نشته چې میلمه دې پیسې ورکړي. عاکف سره مې ټوله لار په ګپ شپ تېره کړه. کور ته یې ورسېدو او د ده د ملنګۍ په دېره کې مشتبه لښتونو ته ډډه وکړه. شیبه به لا ناس نه و چې ډوډۍ یې راوړه. ښه په خوند مو سره ډوډۍ وخوړه. د معمول سره سم مې د خدای شکر ادا کړ او دعا مو ولوسته. عاکف ته مې مخ کړ او ومې ویل، ښه عاکفا، وخت کم دی او خبرې مو سره بیخي خوږې دي، را به شو پاتې کیسې ته. باور وکړه چې صبر مې نه شي. عاکف وپوښتل، تر کومه ځایه رسېدلی وو؟ ومې ویل، له هوټله کرایي کور ته لاړې. همسایهګانې د حسنا ماماګنۍ وه. په همدې پار د کور له نیولو ور تېر شوې. عاکف وویل، د کور مالک ښه سړی و، په ورین تندی راته اجازه راکړه. زه د حسنا خوا ته راغلم. د کور واپس پرېښودو څخه مې خبره کړه. حسنا هم پرې فکر کړی و. راته یې وویل، باید همدا اوس دا ځای پرېږدو او لاړ شو. ومې ویل، نو چیرته به ځو؟ حسنا په فکر کې تر ما هم تیز وه. ویې ویل، له پېښوره سوچه سره تېرېږو، داسې به وکړو چې کوم بل وطن ته لاړ شو. کشمیر یاده وه، ویلې چې هلته به پامن یو. ما هم ورسره ومنله. په همدې پاتې نیمه ورځ مو کشمیر ته حرکت وکړ.
هلته در رسیدو سره سم یو کور ونیو. کشمیر پر اختیا د ښکلا وطن و. ما په پښتو متلونو کې ډیر د کشمیر نوم اورېدلی و، خو لا لیدلی مې نه و. زما له فکره هم ډیر ښایسته و، آزاد وطن دی. هلته مې په کرایه کور ونیو. د کور نیولو نه وروسته مې حسنا ته وویل، اوس نو لږ په آرام شوم. حسنا له سفره بیخي ستړې وه. په ګلابي اننګو یې د اوږده سفر ستړیا له ورایه ښکارېده. ما لا تر کشمیره د حسنا څیره په خلاصو سترګو نه ولیدلې. حسنا ته هم نور حوصله نه وه پاتې. د هغې یو ښه خوی دا و چې د مقابل لوري په ادب به ډېر ژر پوهېده. زما له حرکاتو پوه شوه چې څه غواړم. ما ورته وویل، ښایي دلته لنډ په کلي کې کوم ملا وي، د نکاح لپاره به یې راولم. حسنا له حیا تکه سره شوه، مګر په عین وخت کې د اننګو په سرخۍ کې خوښي په ځلا وه. زه لاړم. په شاوخوا محله کې مې د ملا پوښتنه وکړه. یو کس یې ادرس راکړ. ملا پسې ورغلم. له ملا سره مې خبره شریکه کړه. هغه له څو نورو تنو سره چې په وینا یې د نکاح شاهدان بشي زموږ کور ته راغی. حسنا له هغسې زما په انتظار وه. ملا خطبه شروع کړه. په دې کې مې له سترګو داسې اوښکې جاري شوې چې هیڅ مې د ټینګېدو توان نه لاره. مور او کورنۍ مې نیغ سترګو ته ودرېدل. هسې مې کمبختي حس کړه. حسنا په ما پوه شوې وه. د ګوتو په نوکارو یې پوه کړم چې چوپ شه. ملا هغسې پسې خطبه ویله. نکاح وتړل. لږ ساعت له ملا سره ناست و. حسنا شربت راوړ. څه یې په ما، څه یې په ملا او څه یې په ګواهانو وڅښه. حلقونه مو تازه شول. مهر وټاکل شو. ملا او ګواهانو ته مې شیرینی پرې کړه. اجازه یې واخیسته. نور نو په دې کور کې ما او حسنا خپل ګډ ژوند پیل کړ. ورځ تر بلو خوښیو زموږ په لمنه کې ځای نیوه او زموږ امیدونه یې ژوندي کول. ما چې د عاکف سترګو ته وکتل اوښکې پکې ډن ولاړې وې. الفاظ یې ژړغوني شوه. لږ څه چوپ و. بیا یې راته پیل کړه. د برق بل او کرایه لوړه وه چې بیکاره مو سره ګزاره شوې وای. حسنا هم له ځانه سره لږ ډیر څه راخیستي وه، خو ناشونی وه چې له کاره پرته موږ ورباندې ډیر ژوند کړی وه. د کور کرایې او د برق بل په دې مجبور کړم چې کار وکړم. په همدې موخه د کار په لټه کې شوم. ځان سره مې وویل چې باید کوم دفتر کې کار وکړم، ځکه ما اقتصاد پوهنځی لوستی وه او په دفتري کارونو مې سر خلاصېده. یو شخصي شرکت دفتر ته ورغلم او د امتحان اخیستلو نه وروسته د مدیر په حیث مقرر شوم. دومره پیسې یې راکولې چې ژوند مو پرې تېرېده. ژوند هره ورځ موږ هیلو ته وزرې غوړولې. زما په پاللو کې مې مور ډېره هڅانده وه. په تعلیمي برخه کې مور بیخي راپسې وه. ما ته دم مهالې وظیفه د مور له برکته وه. خو اوس مې مور زما له شته معاشه نه وه برخمنه. ما ته تل دا سوچ رالویده چې د مور به مې په ما پسې زړه راوتی وي. خدای مه کړه څه چل پرې نه وي شوی. ما ته د کور شمیره یاده وه. نن تکل کې ومه چې زنګ ورته ووهم. د مور مینه مې سترګو سترګو ته کېده. ضمیر مې مجبور کړم چې زنګ ورته ووهم. د کور شمیره مې ډایل کړه. موبایل پورته شو. زه چوپ وم تر څو پوه شم چې څوک راسره په ټیلیفون خبرې کوي. مور مې وه. ما ورته سلام وکړ، مګر پرې پوه نه شوه. څو وارې راته هلو هلو وکړ. ورته ومې ویل، امورې عاکف یما. یو آخ مې تر غوږ شو. بیا یې په لوړ آواز چیغې وکړه، شکر خدایا، زوی مې دی. دې حالت ته غریب ونیولم. نیمې نیمې خبرې مې کولې، مګر عین وخت کې مې نه غوښتل چې په شته وضعیت مې پوه شي. راته ویې ویل، چیرته یې زویا؟ ولې زموږ احوال نه اخلې؟ سلګۍ ونیولې وه. پوهېده چې بیا به رانه شم. پرله پسې راته شروع کړې وه، ته ولې له موږ نه لاړې؟ څه خو به در باندې شوي نه وي؟ د مور له سلګیو سره زما ژړا هم ټینګه نه شوه. په غریب نیولې انداز مې ورته وویل، انا مورې، هیڅ راباندې نه دي شوي، بیخي ښه یم. ما مې د مور خفګان نه شو زغملی. ټوله کیسه مې ورته له پایل نه تر پایه وکړه. له دې سره سره مې مور په خندا وویل، ته چې خوشحاله یې موږ هم خوشحاله یو. ستا خوشحالي زمونږ ده. الله تعالی به هر څه سم کړي. د مور په خبره ډېره ډاډه شوم. لا مې د مور سره په خبرو بوخت وم چې د یو نارینه آواز مې تر غوږ شو. څوک دی چې دومره اوږدې خبرې مو سره وکړې؟ د مور له خولې مې ورته سم د واره ووته، ورک زوی مې پیدا شو. عاکف زنګ وهلی.
زلا په ټلیفون بوخت وم چې کاکا مې زما پوښتنې او ګروېګنې ترې پیل کړې. ترمنځ خبرې تودې شوې. په قهرجنه لحظه مې د تره غږ تر غوږ شو. په مور باندې مې سخت غوسه شو. نورې خبرې د دوی دواړو ترمنځ هم داسې روانې وې. دومره مې واورېده چې تره مې ورته وویل: ته لا خوشحاله هم یې؟ جنۍ یې تښتولې، څه ټوکې خو نه دي؟ زما د مور له لاسه یې موبایل واخیست، له ما سره په خبرو سر شو، له سره یې په کنځلو او بدو ردو پیل وکړ. جنۍ دې هم تښتولې او خوشحاله هم یې؟ په زوره ځان ته دښمني غواړئ؟ د تره خبرې مې له شته سره حده وراخوا وې. نور مو نو سره په ټلیفون اخله اوږده شروع شوه. ما ورته وویل: که دښمني وي یا بل څه، ما ته جوړېږي، په تا یې څه؟ د ځوانۍ د دورې نشه مې لا په سر کې وه، ډېر مغروره وم، خو زه رښتیا هم پر دې نه پوهېدم چې دا خو څه وړه خبره نه ده. تره ته مې په قهرېدلي غږ وویل: د زرپاڼې د خپرونې ډېرو قدرمنو مینوالو، د هغه بې وفا شوه ناول درېیمه برخه هم دومره وه چې ما واحدالله امان د خپل تخنیکي همکار جمیل وصال په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې، د الله په امان.